د قونسلګری مخې ته ګڼه ګوڼه، ګیلې، د کنداغونو ګزارونه او بډې اخستو نارې هر څه زړه په زړه دي. لا هم پکې عمر خوړلې تر پښو لاندې کېږي. پرون همدلته یو راولوید او له ژوند سره یې مخخه کړې. پرون دلته یو سپین ږیری و، دلته ډېر ټیل ماټیل پرې باندې راغی او د زړه تکلیف یې درلود. هغه بېچاره لاغ ورسېد او امبولانس راغی د سیاتامې نه، هغه یې ویو. کلیوال په هغه شپېته کلن عزیز خان خاورې اړی چې د ځان او بوډۍ مېرمنې په روغتیا پسې څو ځله د ویزې اخیستو هڅه کړې، خو په مرګ یې تمامه شوه. کورنۍ یې وایي یوه نیمه میاشت مخکې ټوکن اخیستی و، خو قونسلګرۍ ته په هر ځل ورتګ به ناهیلې ستنېده. هېڅوک زموږ جړا، زموږ عذر، زموږ نارې دا نه اوري. نه پوهېږم چې ولې داسې کوي. موجوده نظام ولې په دې فکر نه کوي؟ او موږ دغسې مظلومان خلک یو، ایسې افسار تللی او اوسې مړی راغی. په بارانه کې میرمنې د دوکانونو چنې ته ناستې دي. لا ډېر مزل ور پاتې دی چې د قونسلګرۍ دننه دروازې ته ور ورسي. امریکا غږ ویډیو هم ترلاسه کړې چې پولیس ته قونسلګرۍ مخې ته یو کس په کنداغونو وایي، کمیس ته وباسي او رینجر ته پورته کوي. تور دا دی چې د غوړ نستونی چاره مخکې ځي، خو د بې وسه او بې کسدي خدای مل. ځینې خو لا دومره ناهیلي شوي چې په ډېرې سختۍ اخیستي پاسپورټونه یې څیرې کړل. قونسلګرۍ وایي د رشوت اخیستو په مسله کې د ننګرهار له چارواکو سره غږېدلي او که یې په چا ثبوت کینو په ضدي اقدام کوي. دا ټول اختیار د افغان چارواکو سره دی. هغوی چې څومره خلک موږ ته رالیږي، موږ ټولو ته ویزې ورکوو. اور ظاهره ده قونسلګرۍ هم یو خاص تعداد کې ویزې ورکولی شي، هغې نه زیاتې ممکن نه وي. څومره چې زموږ سره کار کولو والا خلک څومره ورکوئ تاسو د ورځې، څومره اټکلي څومره ویزې تاسو ورکوئ؟ موږ 1200 ویزې د ورځې ورکوو. خو امریکا غږ پر ټلیفون سب شوي ځینې داسې غږونه هم ترلاسه کړي چې د ویزې اخیستو لپاره د کمیشن کاری خبرې پکې کېږي. بل پلو د ننګرهار ولایتي اداره په ویزو کې د بډې اخیستنې مسله نه ردی، خو وایي د ګڼې ګوڼې د ختمېدو لپاره په کړو اقداماتو کې پاتې راغلي. کسان شاوخوا نیول شوي هم دي د فساد په جرم باندې. هلته تر هغې پورې چې دا موضوع په مرکزي کچه بحث نه شي او ورته نتیجه پیدا نه شي، په ولایتي کچه امکان نه لري چې دا موضوع حل شي. موږ دا موضوع په رسمي ډول له مرکز سره شریک کړي، تر څو د پاکستاني چارواکو سره شریکه کړي او د حل لارې چارې ورته وکتل شي. هغه وایي قونسلګرۍ تر زرو ویزې شي، خو ورته د ولاړو خلکو شمېره له 3000 اوړي. مګر د حل لارې پیدا کېدلې ولایتي اداره او قونسلګرۍ له خپله وسه پورته چاره ګڼي. زبیح الله غازی، اشنا تلویزیون، جلال آباد.